نن زمون خلق جماعت کې ولی تنګیږي تنګیږي دې د پاره محترمو چې مونږ بار ځان په حرام او دومره عادت کړی دی چې مونږ له حلال خون نه راکئ د قران تلاوت ته تنګیږي تسبیح راوالی د الله ذکر ته تنګیږي په جماعت کې درس قران دی او درس حدیث دی د حدیث او درس کیږي هغه ته تنګیږي جماعت کې لگ سات تیر کې او بس جماعت کې وته بیا مطلب دا دی دلته کې حساب تنگ تنگ کیږي او جماعت نه تختی دا اولی تختی دا زکه تختی محترمو چې مونږ د حلال سره ځان عادت کړي نه دی د حرام سره ځان عادت کړي دی فلمونو تکینی په ګینټو ګینټو ډرامو تکینی په ګینټو ګینټو کرکټ میچونو تکینی په ګینټو ګینټو په بیٹک کې ناشتی په ګینټو ګینټو مې لسونه کوي پردې غیبت کوي په پردی مسلمان باندې تور پوری کوي باغې باندې گپ شپ لګیا ای په ګینټو ګینټو تنګیږي نه او د الله کور کې تنګیږي ذکا فقهاء لکلی دی المؤمن فی المسجد کسمک فی الماء مومن سره د ایمان خاون چې پزله کې د ایمان شمع بلیږي دیو په جماعت کې د الله په کور کې بداسي خوشالۍ لکا د ابو کې چې کب خوشالۍ مې ابو کې خوشالۍ او چوبونه رو واسي د بیت لخیږي د بیا په لړزان شي د د بیا ځن کدن شي د بیا پریشان شي او ابو کې چې خوشالۍ د قص مومن د ایمان خاون چې د ایمان دولت خدای ورکړې او د ایمان شمع په ځل کې ولا ده نو د جمعات کې دغه سي خوشاله لکه دا کب چې وبو کې خوشاله والمنافق فی المسجد او منافق سره په جمعات کې دغه حالت داسي وي کطویر فی القفص لکه مارغ چې په پنجره کې بنوي مارغ چې پنجره کې بندي نو د خپي تنګي پریشان ای خوراک څخه خون نه ورګي او د بدی انتظار چې کله به دا پنجره کولاویږي چې تختم د قسم منافق سړې په جماعت کې د دې مارغ په شان تنګي کله به دا بیان ختم شي کله به دا قران درس ختم شي کله به دا مسلې ختم شي کله به دا حدیث درس ختم شي سو وخت به دا جمع ختم شي چې جماعت نه تیخت کوم دعا ولا خون نه ور کوي منز ولا خون نه ور کوي تلاوت ولا خون نه ور کوي اعمال ولا خون نه ور کوي عبادت ولا خون نه ور کوي دا ولي دا زکه چې مطعمه حرام خوراک په خېټه کې حرام دی مشربه حرام سکاک په خېټه کې حرام دی ملبسه حرام جامد حرام وغوستې شوی دی او غوخه چې په بدن کې مراختلې ده نو دام حرام کې ذریعے سے پروان چړی ہے دیو جنا دل بیا خون په عبادتو کې ناراضي خون په ذکر اسکار کې او په اعمالو کې ناراضي